شرق رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه نیکه هیلې مې ومنئ چې د هیله چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. د نن سهار خپرونه ده او زه پرده اسلامي او زما ګرانه همکاره دوه عزیزي ستاسو خدمت ته حاضر شوي. دوه جانې ستړي مه شئ، سهار مو نیکمرغه. هم سهار په خیر وي، د هم په خپل وار سره خپل نیکې هیلې او غوره تمنیت وړاندې کوم. هیله لرم روغ جوړ اوسئ او نننی سهار به هم په توپیر د نورو سهارونو پیل کړی اوسئ او هغه کارونه مو چې په تېرو ورځو کې له تاسو پاتې دي نو نن یې بشپړ کړئ، او هغه څوک چې تاسو نه خفه دي الله دې وکړي چې نن او سهار راضي شئ، ځکه عمر ډېر زر په تېرېدو دی نو ډېر په خوشحالۍ تېر کړئ. اول سهار په یو نوي هیلې پاسېږئ، ځکه چې هیلې پوره کوونکې الله تعالی ده او انشاءالله هیلې مو پوره کړي. قدرمن دوستانو، نن راسره نو په خبرونه کې د پښې ځوانانو د متحده ټولنې منشي او په ننګرهار کې د عدالت غوښتن کې دولتي کمیټې غړی جاوید کریمي صاحب مېلمه دی. دوی سره موږ د غربت او د بیکارۍ په اړه باندې په دغه موضوع باندې موږ دوی سره بحث لرو، نو تاسو زموږ سره اوسئ او زموږ خپرونه تر پای شروع پورې وګورئ. صاحب کریمي صاحب، ستړي مه شئ، په خیر راغلي د نن سهار خپرونه ته. مننه، ژوندي اوسئ. کریمي صاحب، لومړی سوال خو به راته دا مطرح کې چې سوال یا بیکاري څه ته وایي او په اقتصادي لحاظ بیکاري چا ته ویلی شو، بیکار چا ته ویلی شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د شرق رادیو تلویزیون ټولو کتونکو ته او تاسو ته ستاسو همکار ته سلامونه احترامات. او په ذهن کې غواړم یو وضاحت چې تاسو یاد وکړه د دولتي کمیټې نه، البته د ولایتي کمیټې چې د سیاحت بخش کوم کار کوو، او دا هم د مدني نهادونو یوه مجموعه ده چې هغوی په دې برخه کې کار کوو. په ورځو مې ته ستاسې سوال نه چې بیکاري یا وزګارتیا څه او بیکاره چاته ویل کېږي. په اقتصاد کې د بیکاري لپاره ډېر زیات تعریفونه شوي چې بیکاري څه ته ویل کېږي، یا ان امپلایمنټ یا وزګارتیا یا د اشتغال ضد او بیکاره چاته ویل کېږي. نو ورځم دې ته بیکار یا بیکاري هغه چاته ویل کېږي، هغه څه ته ویل کېږي. بیکاري یو داسې پدیده ده په اقتصاد کې چې دې لپاره مختلف تعریفونه شوي دي. ځینې اقتصاد پوهان ورته یو قسم تعریف کوي، ځینې نور قسم. خو عموما یو تعریف باندې د دې هغه شوي دی، اتفاق شوی هغه دا دی چې بیکاري هغه حالت دی چې یو څوک د کار لپاره اراده ولري، وړتیا یې ولري، په ټپو تلاش کوي، هم وړتیا ولري هم اراده ولري چې کار وکړم، هم په ټپو تلاش کوي، په دته کار نه پیدا کېږي، دغه حالت ته بیکاري کېږي. مثلا یو څوک دی غواړي کار وکړي، په فزیکي لحاظ برابر دی، هغه کوم د لپاره چې کوم کوالیفیکیشن دی هغه ورته برابر دی، چې مثلا وظیفې لپاره کوم ضرورتونه هغه ورته برابر دي، او هم ګرځي سیوی لاس کې د اداره په اداره ورځي کار ګوري، هر اداره ته چې ورځي مثلا زه غواړم کار وکړم، دغه تکو تلاش او دغه هڅو باوجود دته کار نه پیدا کېږي، دغه حالت په اقتصاد کې بیکاري ویل کېږي. یعنې درې شیان مهم دي د بیکاري لپاره، درې عمده هغه دي: وړتیا، اراده او تکو تلاش. درې واړه شته، هم کوشش کوي، هم وړتیا لري، فزیکي لحاظ جوړ دی، جسمن جوړ دی، روحن ورته برابر دی، فکري لحاظ هم ورته برابر دی، یعنې کار کوي شو، وړتیا لري، او هم په تپو تلاش کوي، خو دته کار نه پیدا کېږي، دغه حالت په اقتصاد کې بیکاري وایي. غربت ورځ تر بلې پډېرېدو دی، علت څه کې بولئ؟ بلې، غربت خپل دغه بیکاری له وجې مسته راځي. غواړم دنه مخکې چې د غربت باندې بحث وکړم، لازم د بیکاري یو څو عمده دلیلونه دي، دلیل مختلف قسمونه باندې بشل شوي. یو قسم یې دا ده چې سیاسي دلایل دي، او بلې ټولنیزې اجتماعي دي. مثال سیاسي موږ ګورو چې جنګ، سیاسي بې ثباتي، دغه څه دي چې مثال بیکاري لپاره یو دلیل جوړېدای شي. او هم یو ټولنیز هغه ځینې ځایونه کې مثال تعلیم کچه نه وي، د خلکو برابره نه وي، مثال هغه شرایطو سره کار وکړي، کارونه مخې ته یوسي، یا هم نور داسې عمده مشکلات وي په فرهنګي لحاظ، په ټولنیز لحاظ، هغه دغه کېدای شي د بیکاري دلیل کېدای شي. او په ځینو کې د مختلف قسمونه لري بیکاري. بیکاري تقریبا ورو تر نهو پورې قسمونه لري چې اقتصادان دا ویشي دي. مثال یو قسم دا ده چې پټه بیکاري ده، یا هایډ ان امپلایمنت او توې دا پټه بیکاري ده. چې مثال که یو تولیدي دستګان یو څو کسه کم شي، او په تولید په حاصل کې فرق رانه شي، د پټه بیکاري مثال د خبرې. موږ لس کسه په یو جریب ځمکه کې کار کوو، که دغه لس کسه د کار نه حاصل شل منه غنم وسي، مثال ساده شل منه غنم وسي د کال په آخر کې، او که دغه لس کسان نه دوه کسان کم شو، اته کسان پاس شي، دغه اته کسانو د کار حاصل بیا هم هماغه شل منه غنم وسي، په دغه حالت کې دغه دوه کس چې دي عبس لګیا دلته، دا یو قسم پټه بیکاري ده. دوی بیکاره دي، یعنې مصروف هم دي، او په ځینې کې چې لاسته راوړنه دا بیکاره دي. دا یو قسم بیکاري، دا یو پټه بیکاري یا هایډ ان امپلایمنت ته وایي. بل د موسمي بیکاري یا سیزنل ان امپلایمنت،
دا په صورتونو کې مثال لکه یو وخت د کابل موسم یخیږي نو هلته کارونه پټه دریږي پټه پودرې دریږي نو دغه حالت هم بیکاري یا موسمي بیکاري مثال په ژمي کې کابل کې څوک ودانیز کارونه نه کوي سړک نه جوړوي مثال تعمیرات نه جوړوي دغه ته هم یو قسم بیکاري و چې دا یو موسمي بیکاري دا یو څه وخت لپاره وي بل د فریکشنل یا استقاقي بیکاري ده دا یو قسم بیکاري ده چې مثال د یو کس د احمد په قندار کې وظیفه ده کابل ته د وظیفه انتقالیږي دغه درې ورځې منځ کې دبر نیسي مثال دته یې مراحل شي او دلته راورسېږي دغه هم یو نو بیکاري ده دې ته هم بیکاري وایي چې دا یو فریکشنل یا استقاقي بیکاري ده دې ته ښه بیکاري وایي نو دا یو ښه بیکاري ده دغه درې ورځې دا یو نو بیکاري ده بل قسم بیکاري ده چې مثال ټکنالوژیکي بیکاري اگر داسې که موږ تاسو فکر کوو مخکې ورسوالۍ کې به شل دېرش کسه مامورینو کار کوو یا لږ تر لږه پنځه لس خو به کوو کله چې دا کمپیوټر راغی د شپږ کسه مامورینو کار یو کمپیوټر کاری کولی شي نو دا خپله یو قسم بیکاري منځته راوړي اگر که ښه شی دی کارونه یې سریع شول کارونه یې شفاف شول کارونه یې تیز شول کارونه یې نور ښه شول په کیفیت کې ښه والی راغی په ضمن کې یو تعداد خلک بیکاره شول دا خپله یو قسم بیکاري ده او ورپسې رضاکارانه بیکاري هم شته داسې خلک دي جوړ دی استعداد لري خو تا په تلاش نه کې وکړ ته ضرورت نه لرم بزنس جوړ دی بل خوان عاید راځي نو ته ضرورت نشته دې کار کې او همدا شان نور ذات موږ مثال هغه لرو دوراني بیکاری ورته وي چې هغه دې ته وي مثال په عام ډول په ټولیز تقاضا کې مثال یو هیواد کې یو کسی بحران راځي خلک نه غواړي مصرف وکړي کله چې مصرف نه کوي نو هلته تقاضا نشته چې کله تقاضا نه اوسي په مارکیټ کې خلک عرضه نه کوي مثال تولیدات نه جوړوي چې کله عرضه نه وي نو هلته کارخانه په ټپه ودرېږي او فابریکې بندېږي کله چې دا بندې شي خپله عموما دغه کارګران وزګارېږي کارګران چې کله وزګار شو دوی کورو ته ځي دا خپله یو بیکاري ده او نور ډېر قسمونه یې تقریبا شته چې تشنه نه تېرېږي هم دلته راځم د خور پوښتنې ته چې غربت ولې ورځ تر بلې زیاتېږي که موږ ګورو خپله دغه غربت داسې پدیده ده دې لپاره ځانګړې تعریفونه چې مثال غریب څوک دی ځینې اقتصادپوهان وایي چې د ورځې یو ډالر نه کم عاید ولري دې ته غریب وایي چې هغه اولیې ضرورتونه پوره نه کړی شي دې ته غریب وایي مثال خپل هغه د کور ونه لري کالي ونه لري او سرپناه ونه لري مثال یا د خوراک لپاره اولیې ضرورتونه نه شي اخیستی دا یو غریب دی دا غربت حالت دی دا هم د اقتصاد دا هم د بېکارۍ له وجې راځي داسې ده پیسو کار ولري عاید لري کله چې عاید لري نو عاید راځي نو د خپل مصارف ورناغه کوي نو دی د ژوند هغه ضرورتونه پوره کوي نو دی غربت حالت نه وځي یو څه اندازه سپما کوي که مثال خپل یو بچه دی کې یو څه پیسې ځان ته کړي دي دا یو آینده لپاره سپما کوي دې نه کوی چې نور کاروبار مخې ته ویسي هغه کاروبار نور عاید ورته راځي د ژوند سطح ورسره لوړېږي د خپل د غربت علت همدا چې بیکاري ده او بیکاري علت دا چې نو سیاسي نام سیاسي بېثباتي لرو نام نیم درلوده په څلوېښت کلو کې زموږ استاسې که وګورو زیربنا هم تباه شوې سړکونه هم خراب شول مثال ډیمون هم خراب شول برق نه لرو او نور هغه شیان چې قدرونه فرار شول علمي خلک نه لرو حتی موږ په اوس داسې مسلکي خلک ډېر کم لرو چې مثال په فابریکو کې کار وکړي او ډېر کم خلک لرو چې ټکنالوژي کې بحث کېدي او هغه مهارت ولري خوشبختانه اوس په دسو کلو کې موږ لرو خو که موږ مخکې مخابراتو بحث کې موږ پاکستاني د هند خلک د نورو انجینران درلودل دا خو اوس د یو قسم هغه ودلته چې تعلیمي کچه لوړه نه وه خلق سونی در تعلیم شوی تا خپل هغه و چې خلق د کاري طرف ته کولا هغه پیسې چې په هواد کې پیدا کېدلې هغه د هواد بهر روانې بله بل د ازمن متاسر اقتصاد ته باشه په سو کلمو کې زراعت هم فلج ده صنعت نه لرو نو طبيعي ده چې کله بیکاری وي نو غربت ورسره وي او د غربت ته ختمولو لپاره په کار چې دلته د بیکاری د منځولو لپاره کار وشي کله چې یو کار پیدا کړي یو روزګار پیدا کړي د نفقې لپاره یو لاره ولري عاید لاره ولري په طبیعي شرایطو کې غربت کمیږي او په وخت سره غربت ختمېږي ځوانان مو بیکاره دي په دغه برخه کې دولت همکاري څنګه ده دلته دا ده چې دولت خپل مکلفیت لري چې د خلکو لپاره کار روزګار زمین وسایل کې تر څو خلک کار وکړي چون اتلس کال دی د 9/11 د پیښې نو سم ساتي افغانستان نوی یو چپټر خلاص شو حکومت ولای کې بد وختانه هغه څه چې په کار ولونه شول مثال په میلیاردونو ډالر راغله افغانستان ته خو مس منیجمنټ له وجې دغه پیسو منیجمنټ کوونه شو مثال برق لپاره توجه ونه شو د ډیمونو جوړولو لپاره اساسي ګام لپاره توجه ونه شو هغه څه پیسې کم د پیسې د سوي چې هغه بس شان ته ورته وي دا بدني مثال خبرې کوي یو عام په حوالې لپاره یو پروګرام تر سره کېدنو په لک په زرها او ډالر په مصرف کېدل یو لاس کسر ټول کدي تا مو په حوالې شو داخلاص شو بس خبر ختم بل پروژه راو دا ان سي هغه اساسي کار چې په کار لاغي باندې مصرف نشول دا پیسې هغه شو واپس ډونر لخوا واپس ورول شو بل تیار لري هغه شو واپس راځي استفاده کوي نشو
شاید وګای شکل استفاده ونه شو چې مثال ټیمونه جوړ شي وي بار لپاره کار شوی هغه اساسي کارونه شو فابریکې جوړ شي وي نو اوس به بیکاري په دې هغه نه وي نو ځوانان بیکاره دي ځوانان فرار کوي ځوانان په نشو اخته کېږي که د سړی غاړو ته وشو ځوانان وګوري واقعا دا د بیکارۍ له وجې ده که دغه مشهید باپ خواته سړی ورشي وګوري سړی فکر کوي چې دلته کوم میله لګېدلې ده خو میله نه وي هلته هغه ځوانان دي چې د بیکاری له وجې نشې ته مخه کړې په کار نه زما مطلب دا نه چې که ځوان بیکاره کېږي دا د نشه وکړي نه ځوان د وزغمې ځوان د استقامت نه کولې ځوان د ته په تلاښ وکړي نورې لارې وسنجې کار لپاره هغې ته ترلاسه کولو لپاره دا یو تسلیمي ده چې مثال ژوند قرار شو زه وزګار یم زه باید نشې ته مخه کړم نه دا یو ځوانانو ته باید څه په کار دي مثلا تعلیم کوي تعلیم برخې نه بعد دا چې کوم وخت فارغه دی باید دغه وخت کې یو څه یاد کړي څه زده کړي هنر زده کې که خیاطي وي که بل څه وي درست نو دولت په پکار ده چې دوی لپاره اساسي کارونه کې دولت باید په درې ځایونو کې په دوو هغو کې کار وکړي لومړی په لنډمهاله کې په اوږدمهاله کې د خور پوښتنې د جواب یو پاتې سلسله لومړی دا چې په لنډمهاله کې دوی لپاره لکه تاسو هم یاده وکړه دوی ته دغسې کورسونه آماده شي حرفوي زده کړو چانس برابر شي مکتب نه بعد دوی ته د خیاطۍ یو کورس وي د موبایل جوړونې یو کورس وي د موبایل د کمپیوټر د ترمیم یو کورس وسي او داسې هغه لنډمهاله کورسونه حرفوي کورسونه برابر شي تر څو دوی کار وکړي او د کار زمینه ورته مساعد شي هغه ځینه خپل عاید لاسته راوړي او په ځینو کې دولت باید په اوږدمهال کې کارونه وکړي زراعت تقویه شي زراعت لپاره باید کار وشي ځکه په افغانستان کې موږ ګورو نو اویا فیصدو نه زیات خلک په زراعت بوخت دي او ډېر لږ هم په سرویس مثال د مخابراتو نورو بخشونو کې خدماتو بخښې کار کوي او یا لږ هم په صنعت کې ډېر کم خلک دي نو دولت باید اساسي کارونه زراعت لپاره وکړي زراعت تقویه کړي زراعت خلک تقویه کېږي زراعت د خام مواد برابري د صنعت لپاره نو ښکاره صنعت هغه کېږي صنعت کې ډېر خلک په کار بوختېږي نو دولت ته پکار ده چې هم صنعت لپاره کار وکړي هم زراعت لپاره کار وکړي هم او په لنډمهال کې یو بل ښه طرحه د دولت لپاره دا چې د هغه هېوادونو لپاره شاته د لیبر لپاره ضرورت دی مثال سعودي عرب شو دوبۍ شو نور هغه هېوادونو شاته لیبر نه پیدا کېږي هم پیدا کېږي په قیمت پیدا کیږي نو هغوی ضرورت لري چې دې ځای نه یو لیبر یا هغه مزدوران ولري هلته تر څو کار وکړي دولت باید دوی سره قراردادونه امضا کړي د قراردادونو په امضا کولو سره دوی کولی شي چې دغه ځینې خلک په قانوني لاره ښه په عزت هلته یې بوځي او هلته ورته د کار زمینه مساعده کړي او تر څو هلته خلک کار وکړي دولت لپاره دا یو بهترین هغه ده چې دا هم وکړي خلکو لپاره په لنډمهال کې په نورو هېوادونو کې د کار زمینه مساعده کړي یا دا یې د وسې ده که وشي که موږ وایو چې مثال اوس د قانون باندې کار شروع شي یا د ډیمونه شروع شي دا په دې ته وخت په کار دی طولاني پروسې دي طولاني پروژې د لپاره کار لګي وخت په کار دی او حتی د لپاره قدرونه په کار دی لپاره ظرفیتونه په کار دي په لنډمهال کې کولی شي هم ورته دغه مسلکي کورسونه هغه وکړي هم په نورو هېوادونو کې دوی ته د کار زمینه قانون لارې نه دولتونو ترمنځ معاهدات کېږي دا اصول دي په نورو هېوادونو هم لري قانون لارې د ځوانانو ولېږي هلته کار وکړي ډېر د دولت لپاره یو ښه بهتر مدد دواجانې نو یو دمه به واخلو نو ګران لیدونکو اوس هم د دمې وخت رارسېدلی وروسته د دمې بیا هم د خپل لپاره مصرف
بیا هم ستړي مشي قدر من دوستانو نن را سره په خبرونه کې جاوید کریمی صاحب ملمده کریمی صاحب راځو خپل پښتون ته په هیواد کې د تیر ول سکلون را پدې خو بیکاری د کچې ټول لپاره څومره کار شوه او کښې وی بیکاری ولې ورسره تر بل په زیاتې دوه جناب لامی صاحب ما مخ کې هم یاد وکړه په تیر پښتنه کې چې د ډالرو باران رام استرا د ډالرو باران په افغانستان او دا چانس بیا نه راځي افغانانو ته بهترین چانس و دغه چانس نه استفاده کړې وې هم دولت او هم خلکو که دولت دې لپاره هغه لازم کارونه کړي وې چې په کار و هغه امکانات ورسره ول ویل کېږي چې د یو سل څو میلیارده ډالر افغانستان ته راغلي په دې سوګدو کې یو سل څو میلیارده ډالر ډېر زیات پیسه ده او ځینې خلک وایي چې د اروپا د بیا جوړېدو باندې چې مارشال پلان باندې جوړ شو د دوهمې نړیوالې جګړې وروسته دقیق راته نه دی خو یو سل شپاړس کې څو میلیارده ډالر باندې دغه مارشال پلان وشو اروپا له سره جوړ شو یعنې په دغه پیسو نه ښه استفاده شوې وې څنګه چې لازم وه نن به دغه حالت کې نه بیکاري لپاره دوی توجه او اوږده پلانونه یا مصرف پلانونه دوی نه درلودل که درلودلی اوس به مونږ دغه په دې حالت کې نه وو ما مخکې یاد وکړه چې د هیواد د اقتصاد ستنې چې دي زیربناوې دي زیربناوې کې ما مخکې یاد وکړه چې مثال برق دی ډیمونه دي چې پنځه کلو کې یو ښه ډیم جوړېدای شو اوس تقریبا اولس اتلس کاله کېږي اوس مونږ داسې یو داسې ډیمونه نه لرو چې مثال مونږ په هغوی باندې حساب وکړو چې دې پنځه شپاړس کلو یا په اتلسو کلو کې جوړ شوي اوسې د جوشي ډیر کوچنی دی د دولت دغه ظرفیت په کتو چې یعنې دا البته د دولت ظرفیت نه د نړیوالو ظرفیت چې دوی ته مرستې راغلې وي دوی ته په کتو کارونه ډېر کم شوي دي کارونه یو څه اندازه وشول مثال ته مونږ وګورو سترګې ته نشو ګټولی دا د مخابراتو بخش کې ډېر کار وشو که څه هم دا د خصوصي سکتور برکت و چې دلته پانګه اچونه وشوه مثال نن په افغانستان کې ګورو چې څومره شرکتونه کار کوي او په زرهاو خلک دلته په دندو بوخت دي مثال که یو په دستګاه کې کار کوي نو بل به سم کارت خرڅوي که بل سم کارت خرڅوي نو بل به کریډټ کارتونه خرڅوي او په ضمن کې همداسې نور هغه ضمني کارونه چې دلته د خلکو لپاره هغه کارونه وشول که څه هم دلته د دولت دومره عمده رول نه و خو بیا هم دولت ورته زمینه مساعده کړه د خلکو لپاره دلته راشي او پانګه اچونه وکړي خپل کارونه مخې ته یوسي دا و چې هغه یو څه اندازه خلکو ته کاري فرصتونه ایجاد شول او یا هم په دولتي دوایرو کې د خلکو لپاره کارونه ایجاد شول چې مثال مخکې مونږ یو سټرکچر بیخي د دولت نه درلود د نه مخکې او دا هغه دولت سټرکچر جوړ شو په دوایرو د اداري دوایرو کې خلکو لپاره کارونه ایجاد شول او نور داسې یو څه اندازه کارونه وشول خو څه چې په کار ور هغه نه دي شوي ستاسو په نظر باندې تاسو د پیسو یادونه هم وکړله چې ډېرې پیسې راغلې څو فیصد پیسې به لګېدلې مصرف شوي وي په هغه ځایونو چې هغه یعنې مثلا په مثبتو لارو به لګېدلې ستاسو په اړه که د پیسو دغه فیصد د پیسو د اندازې ته سړی وګوري او د شیو کارونو ته وګوري نو د تخمینا د سړی وایي چې یو شل فیصد لګېدل که شل فیصد لګېد د شل فیصد نه زیات وي نو موږ تاثیرات دلته کتل هر مصرف چې کېږي د هغه تاثیرات لیدل کېږي که موږ وایو چې پنځوس فیصد شوي نه که شوي هم وي داسې نه وایي چې مصرف شوي به نه وي په هغه ځای نه دي مصرف شوي په کوم ځای چې په کار ده که مصرف شوي اوس به حالات داسې نه وو اوس به مونږ هم د فابریکو خاوندان دلته مونږ فابریکې درلودې اوس داسې فابریکه په ټول ننګرهار نه په دزدون کې مونږ نه وینو چې پنځه سوه کسان دې په یوه کې کار وکړي نشته ځکه کار نه دی شوی او یو تجار راځي خارج نه خپله پانګه دلته په میلیون هاو ډالر بندوي او که دلته ګوري د برق نشته که دغه د نور برقونو استفاده کوي نو فی واحد ده لپاره څو چنده تمامېږي دا به خرڅ په چا کې مثال د خبرې دغه اوبو بوتل که مثال دغه په داخل کې تولید شي فقط دغه بوتل او برق هم داسې مصرفي برق مثال د نور دولتي برقونه لرو او داسې قیمته برق وي نو فکر وکړو چې دا بوتل دلته په درې افغانۍ تمام شو په ګاونډي هېواد یا په نورو هېوادونو کې دا په یو نیم افغانۍ تمامېږي نو تجارت خو هېڅکله دغه ظلم نه ښه کېږي دغه په درې افغانۍ واري خو طبیعي ده چې فی واحد قیمت د ده لوړ شو نو هغه ځینې استفاده کوي نو همدا ده چې دلته هغه اساسي کارونه نه وشوي
او پیسې په زینو مصرف شي ترڅو د بیکاری نه نه غران کړيږي زموږ ځوانان فرار ته ځلکه کوي زموږ ځوانان زی په قاچاقي لارو نور هوادونو ته ځي زموږ ځوانان نشې ته مخه کوي دا د اومدې له داغو د تیر د چې موږ نن زغمو یو شمېر ښځینه ګورو په بازارونو کې چې د خیر غوښتلو په ټایم کې خپل هغه کوچني ماشومان هم د ځان سره په دې سره لمر کې راوړي دا نو ستاسو په نظر د ماشومانو حق ته بی انصافي نه ده بالکل کو ګورو دوی ولې خیر ټولوي که یو څوک په کور کې د درې وخته نفقې یو څه ولري هېڅکله زړه نه ښه کوي چې خیر ته وځي هېڅکله به دې زړه نه کوي چا ته لاس ونیسي او بیا په یو افغاني معاشره کې یو هغه ښځه یو سرتوره چې هېڅکله به دې داسې زړه نه کوي چې چا ته لاس ونیسي خو دوی نهایت مجبوره دي د دوی مجبوریت تر دې حده رسېدله چې دوی بازار ته وځي او چاته لاس نیسی چې د خدای په رضا ماته سره کوي او بیا ورسره ماشومان هم دا ماشومان هم ورسره وي دلته موږ ویلی شو دا د مجبوریت هغه انتها ده یعنې چې دوی دومره مجبوره شوي چې بازار ته وتي او خیر غواړي هغه ماشوم ورسره د ماشوم ژوند تباه کېږي واقع ده لکه دوی یادو د ماشوم په حق کې ظلم ده خو دا ظلم څوک کوي هغه مور کوي نه کوي مور نه کوي مور مجبوره ده او کور کې به چاته پرېږدي او دا چاته یې پرېږدي او دغه ماشوم لپاره خیر ټولوي مور به وزغم یو ورځ به دوه درې خو نه کېږي نو وروسته هغه مجبوره ده خو دغه ماشوم دغه ماشوم لپاره چا فکر کړی تر اوسه نه دلته ادارې دي د ماشوم ورځ شوه دا د ماشوم لپاره دا شو دا د ماشوم لپاره هغه شو دلته ادارې وجود لري دلته د ماشومانو لپاره نړیوالې ادارې دي خو فکر کوم بدبختانه دغه ادارو هم ور خاصه توجه نه ده کړې که دغه ماشوم اوس نن خیر ټولی د مور سره یو ځای دی دا چې کله لس کلنۍ ته رسېږي او همدغه لاره شو خیر ټولې سبا که د مثال د څوک ورته پیسې نه ورکوي چې غټ شو خیر ورته څوک نه ورکوي د نورو نامشرو لارو ته لاس اچوي او هغه ده چې په ټولنه باندې بد تاثیر کوي همدغه راتلونکی نسل دی زموږ نو طبیعي ده چې په دوی باندې بد تاثیر کوي او بالکل د دوی په حق کې ظلم دی او دا د ټولو مسؤلیت دی د دولت نیولې تر عامو خلکو پورې شتمنو پورې عام پوره شتمن وي داسې نیمه شتمن هم وي یو څه وسه کېږي دوی سره مرسته وکړي د کور هغه نفقه کې ورسره برابروی شي د دولت سره په شریکه داسې پروګرامونه جوړ شي هغه شتمن خلک دوی ته د کور نفقه ورته برابر شي که څه نه یو اویا فیصده که نفقه هم ورته برابر شي دوی به ورباندې هغه وکړي او دغه ماشوم مکتب ته ولېږي او پاینه کړي دنه هغه کس نه جوړېږي څه چې دغه کارونه وروسته جوړېدای شي په دغه څه خلکو باندې د دولت نظر او پاملرنه څنګه ده دولت که درته ووایم ملامت هم ته یو حده نه دی ځکه دولت هم هغه دولت نه دی نو تاسو به په دغه نږدې وختو کې وګورو خارجي مرستې هم هغسې نشته تېرو حکومتونو کې چې باید کړي وي نو یو څه باید وکړي دلته موږ څه ادارې لرو چې د مور او ماشوم لپاره د صحت لپاره کار کوي یا د کار عمر اجتماعي په نوم ادارې لرو چې د خلکو لپاره د کار زمینو مساعدې یا نور څه خیریه موږ دلته ارګانونه لرو چې د خلکو سره مرستې کوي که دغه خلک ورسره دولت سره همکار شي او دولت جمع دغه نور خلک چې د دولت سره همکاري لپاره هغه اراده لري خیریه ارګانونه دي دوی یو ځای شي او دغه کار وکړي نو انشاءالله چې دغه ستونزه به حل شي خو تر دې دمه دولت هغه توجه چې ورته په کار وه نه ده کړې نو هیله هم دا ده چې ورته توجه وشي د خارجي مرستو دا د څه چې هر چیرته په دنیا کې دا اصول دي هر څه یو حد پورې که مثال د خبرې زه تاسو سره مرسته کوم یو وخته پورې کومه چې ته په خپلو ودرېږي هغه چې ما پیسې درکړې تا په خپل ځای ونه لګولې هغه ستاسو خپل اصول ده خو ما یو څه ټارګېټ ټاکلی زه به دومره مرسته کوم چې دوی به دغه ځینې دلته رسېږي او دین وروسته به خپل قافله په خپله مخې ته وړي نو چون بدبختانه موږ هغه څه استفاده ترې ونه کړو نو تر اخر تر ټول عمره نو بلانک چیکونه نه یو ټول عمره پورې مفت پیسې نه په کار راځي اوس خپل همت وکړو خپل شفافیت راوړو په ادارو کې خپل مالیات ټول شي دولت ته خپل هغه مالیات ورکړو کوشش وشي دولت سره همکار اوسو هغه مالیات په بخش کې خپل مالیات پټ نه کړو دولت نه مثال نه ورکړو نور څه پیسې چې دولت موږ حق کې هغه ورکړل شي نو دولت سره مرسته وي نو ستاسو د پوښتنې جواب راندا چې تر قیامت خیراتونه نه وي ډېر زیات غوښتنه کو شتمنو خلکو نه موږ اکثره کوي خو دا وایي چې شتمن خلک یې اوري که نه نو شتمنو خلکو ته دا وایي چې د یو مسلمان په صفت چې موږ او تاسې مسلمان یو الحمدلله زکات پر موږ او تاسې فرض دی که موږ په دغه ټولنه کې وګورو که ډېر زیات نه یو څه مالداره خلک لري چې ښه مالداره دي ښه څه لري که دغه شتمن خلک دغه خپل د زکات او د صدقاتو برخه یو یو داسې یو ښه چاته ورکړي چې د هغوی خپل دغه کار پرې روان کړي یو ځان ته وړوکی کاروبار جوړ کړي
او کرن په دې معنی نه چې د ډوډۍ څور کې وو دا زمينه بالکل برابر دوی ته د څور کچ مثال دوی ته د چرګانو فارم شو دا مې درته جوړ کړ دا وخت لزان ته د چرګانو فارم جوړ کړ ځان ته کاروبار وکړ د پیسې دي نو هغه به د روزمره واید راځي دوی به سوال او د خیرات نه بچي او پوګد مهاله کې دوی ته د کار زمينه مسايده شو دوی ته د نفقې او لارې به جوړ شي دا هم په زمين کې مثال دی نور مرستې چې صدقات کوي خیراتونه کوي موږ د سیستمون پیژنو چې د خلکو سره مرسته کوي چې هغه مستحق نه وي که مثلا د اوس بازار ته ځو موږ په زرګونو په لکونو خلک مستحق وینو نو که دغه سره لاسنیوی وکړي مرسته وکړي نو هم خرما او هم ثواب هم به اجر وي هم به د خپل هېوادوالو سره مرسته کړي وسي هم به په راتلونکي د خپل ملت سره خیر وي ځکه که مثال دغه خلک بېکاري له وجې ربړېږي هر ناروا ته لاس اچوي هر هغه کار ته چې باید نه دی لاس وانه چول شي هغه ته لاس اچوي نو په نتیجه کې ټوله معاشره خرابېږي نو نه یوازې دوی به ثواب څخه برخمن شي بلکې د ټولنې په جوړولو کې به دوی ستر رول لوبولی ډېره زیاته مننه نن موږ سره په استډیو کې محترم ښاغلی هغه پښتنې مو چې ترې وکړه حتماً تاسو هم ترې څه پند اخیستی او هغه کسان چې واقعتاً د دې مستحق دي چې هغوی ته زکات یا څه ورکړو نو هغوی سره د هغوی لاس ونیسئ او هغه څوک چې نن په دې حال کې دي نو دا دې موږ نه وایو چې موږ داسې پیسه داره سو ځان ته مغرور شو نو نه باید چې مغرور یو کړو ځکه که نن په هغوی د سبا په موږ ده نو د هغوی لاس ونیسئ تر څو ستاسو لاس الله تعالی ونیسي ډېره زیاته مننه دعا جانې کریمی صاحب راځم خپلې پښتنې ته نامني بېکاري خپلو او نور جرایم خپلو کې سره کومه اړیکه لري نامي صاحب هره ستونزه بلې ستونزې سره یو اړیکه لري یوه ستونزه نورې ستونزې زېږوي دا یو عامه خبره ده مثلا یو څوک په ساده الفاظو درته وایمه چې یو څوک غریب شو سړک ته ووته کار لپاره چاک ته لاړه کار پیدا نه کړه نورې لارې سر هېڅ کار زمینه ورته مسایده نه شو کور کې بچې وګوري ده په کار نه ده چې داسې وشي باید لا ته په تلاش وشي خو دی مجبورېږي غلا ته لاس اچوي لارې نیسي حتی که وس ورسي قتل هم کوي د پیسو په مقابل کې اغلا شوه لارښوونه شوه مثلا قتل شو نور هغه جرایم دی نه مستقیمه نه نامني هم یوه ټولنه چې سالم اوسي سالمه ټولنه ده هر چا د کار زمینه مساعده ده ژوند یې جوړ دی د ژوند سطحه یې برابره ده فکرن او روحن او جسم بالکل برابر دی ښه ښایسته ژوند لري دې هېڅکله زړه نه ښکي چې یوه وران کار ته لاس واچوي چې هغه د هېواد او د ملت او د ټول قوم په تاوان وي نو هېڅکله دې زړه نه ښکي نو طبیعي ده چې کله ناامني راځي مستقیماً د جرایمو ګراف هم پورته ځي په هغه هېوادونو کې چې هلته بېکاري نشته د خلکو ژوند سطح برابره ده خلکو د کار زمینه مساعده ده هلته که د جرایمو ګراف وګورئ نو ټیټ ټیټ به وي حتی یو وخت کې ما واورېد چې په کوم هېواد کې زندان وتړل شول زندان نو په دې وتړل شو چې هلته چا جرم نه کړی او که هغه هېواد موږ اقتصاد مطالعه کړو نو د څه دقیقو نوم یې ماته نه چې کوم هېواد خو هغه هېواد هغه اقتصاد ما هغه وخت کې وکته چې د خلکو د ژوند سطح بیخي جوړه وه خلک بېکاره نه ول خلکو ته د درې وخته نفقه برابرېده د ژوند سطح بیخي ښه نه بلکې خطر وه او ښایسته ژوند یې جوړ و نو هغه چې د جرایمو ګراف هم بیخي صفر ته کړ شو په ذهن کې پت وته باندې چې هغه زندان نه وتړي یعنې دغه خبره نو هغه کولی شو چې بېکاري د نامنیو د نورو جرایمو مور ده او زیږنده ده په ننګرهار کې په اوسني عصر کې بېکاري څنګه ارزوئ بلې که په ننګرهار کې موږ دغه څو کلو البته درې څلور کلو راهیسې د ننګرهار وضعیت وګورو بېکاري پکې زیاته شوې ده وجه یې مثال عمده دلایل یې دا دي چې که موږ ګورو د ګاونډي هېواد پاکستان سره موږ تجارت مخکې تقریبا د دوه میلیارده په اندازه و چې اوس تقریبا 0.5 میلیارده یا نیم میلیارد ته راکته شوی نو که وګورو دغه د تجارت 60% په همدې تورخم په لاره باندې صورت مو راتله دغه اموال راتله اجناس راته په ننګرهار باندې نو تورخم بندر اوس موږ ګورو نو دغه تجارت ډېر کم شوی نو طبیعي ده چې دلته کله خلکو کارونه جوړ ول نو اموال راتله چا به مال تشو ګاډۍ به تشول چا به مزال واپس ډکول نور ځایونو لپاره د چا لپاره په نورو ادارو کې همدلته د کار زمینه مساعده چا تجارتونه شخصي هغوی مثال متضرره شول په دې نه غږېږم چې مثال دولت ولې داسې وکړه دولت خپله پالیسي وه دولت کار مثال چې څه ورته مناسبه ښکاره شوي کوم هېواد سره تجارت کېده هر هېواد خپل هغه دی
چا سره تجارت کی چا سره نه کی فرازه په دې چې وځي امدا او چې مثال موږ د پاکستان سره تجارت په یوه اندازه کم شو نو تاثیرات په نګرال کې راغلل او خلک بیکاره شول دا بیکاری کچه لوړه شو او هم په زمین کې نامي کمیونی ګورو داسه راځي چې نګرال ریډي نام نشو نسبت خواته د نسبت نور ولایت ته نو کله چې نامي راځي مستقیم بیکاری ورسره راځي بیکاری نه نامي او نامي نه بیکاری دا سره مستقیم رابطه لري تړلې که مثال بیکاری ده نو نامنی هم لکه نامنی ده بیکاری ده نو نامنی زیاته شوه ورسره بیکاري هغه پانګوال چې مثال د پانګه اچونې کړې وي هغوی تقریبا کم کړل نور هېوادو ته لاړل نو وجه همدا ده چې دلته بیکاري ورسره زیاته شوه. هیله همدا ده چې هم دولت او هم خلک د بیکاري لپاره کوشش وکړي. دولت مخکې ما تشریح وکړه چې مثال په مهال او پلان مهال کې خپل پروګرامونه جوړ کړي ترڅو خلکو ته د کاري زمینه برابره کړي ځکه دا د دولت مکلف دی د خلکو ته باعزته کار برابرول او د خلکو لپاره هم یوه غوښتنه دا ده چې هیله دا په غور واوري راځي دغه مصارف چې موږ تاسو په بسو شیانو باندې کوو دغه خپل مصارف له کنټرول کړو که دغه مصارف له کنټرول کړو سپما وکړو یعنې بچت وکړو په عام اصطلاح دغه پیسې یو څه وسپمو او دغه پیسو د سپمېدونو وروسته په یو خاص وخت کې دوی نو استفاده وکړو او واړه واړه کاروبارونه ځان ته جوړ کړو دغه پیسې پنګا چونه کوم دغه پیسو نه کار واخلو نو ان شاء الله چې موږ ځان لپاره هم د اېدی و ذریعہ ګټ جوړ کړی وي او د نور خلکو لپاره هم د کار زمينه مسایل شي ډیره زیاته مننه تاسو انجینر صاحب خوشاله اوسئ چې راغلي زموږ خبرونه ته ډیره زیاته مننه کوم تاسو هم ژوند یو سره دعا جان نو د خبرونه وخت هم پاتې پر رسیدو ده تر بیا چې دعا زیو زما ګران هم کار پاتې اسلامي تاسو په درنو حضور کې حاضرې کو تاسو په لوي وخت کې راځم هر چیرته چې تاسو خوشاله واده سو کاله ژوند ته